Hello and welcome back to Sajad's Learning Academy. Last lecture we have learned 7 words with their functions, meaning, and then we have used those words in examples. Today in this lecture I'll talk to you about DUS, means daily useful sentences. We will learn some of the questions with their answers. سلامونه سجاد زده کړې اکاډمۍ ته ښه راغلاست. تیر درس موږ بحث کړی و په وکابلري یا لغاتونو باندې. موږ زده کړه و لغاتونه د دوی د فنکشنز، دندو، همدارنګه مینینګز، معناو سره. او بیا مو هغه لغاتونه په اگزامپلز یا جملو کې استعمال کړه. په دغه درس کې به موږ بحث وکړو په DUS یعنی ډیلی یوزفل سنټنسز باندې چې معنی روزمره ګټوري جملې دي. موږ به زده کړو بعضې پوښتنې د دوی د ځوابونو سره. So let's get started with these sentences. راځو دغه جملې شروع کوو. The first sentence is How can I find this place? How can I find this place? معنی داسې ده چې دغه ځای زه څنګه پیدا کولی شم. How can I find this place? دغه ځای زه څنګه پیدا کولی شم. ځواب یې دلته بیا داسې دی You can find it by asking. You can find it by asking. یعنی ته دا پیدا کولی شي په پوښتنه کولو سره. Asking ویل کېږي پوښتنه کولو ته. So you can find it by asking. ته دا پیدا کولی شي په پوښتنه کولو سره. The second question is How much time will it take? How much time will it take? معنی داسې ده چې دا به څومره وخت ونیسي. یو شخص ته تاسې وایي هغه وایي چې زه چېرته روان یم، نو ته ورته وایي چې how much time will it take؟ دا به څومره وخت ونیسي، یعنې تګ به څومره وخت ونیسي. په مختلفو اهدافو لپاره یې تاسې استعمالولی شئ. ځواب یې داسې دی It depends on how you go. It depends on how you go. دا تړاو لري، اړه لري تا پورې چې ته په کوم رفتار سره روان یې. یو شخص نه د سفر په هکله پوښتنه کوي چې دغه سفر به ستا څومره وخت ونیسي یا دا تګ به ستا څومره وخت ونیسي، نو ځواب درته درکوي چې It depends on how you go. دا یعنې تړاو لري، اړه لري چې ته په کوم ډول سره روان یې، حرکت کوي. The next question is When will you return to your home? When will you return to your home? معنی داسې ده چې ته به کله راستون شې واپس شې خپل کور ته. When will you return to your home? ته به کله را واپس شې خپل کور ته. ځواب یې داسې دی When I got free will return back. When I got free will return back. معنی داسې ده چې کوم وخت زه اوزګار شومه نو بیرته به راستون شم. When I got free will return back. The next question is How will you go there? How will you go there? یعنی معنی دا ده چې ته به هلته څنګه لاړ شي. How will you go there? ته به څنګه هلته لاړ شي، یعنی په څه کې به لاړ شي. ورته وایي I will take my own car to go there. I will take my own car to go there. معنی داسې ده چې زه به خپل موټر کې لاړ شم هلته. The next question number 5 is What's your plan for holidays? What's your plan for holidays? معنی داسې ده چې ستا پلان څه شی دی د رخصتیانو لپاره. What's your plan for holidays? ستا پلان تګلاره څه شی ده د رخصتیانو لپاره. په ځواب کې ورته تاسې خپل ځواب، خپل مقصد ویلی شئ. ما دلته په ځواب کې داسې لیکلي دي
I will stay at home. I will stay at home. یعنی زه به په کور کې پاتې شم. دا زما پلان دی د رخصتیانو لپاره چې په کور کې به سټی وکړم، په کور کې به پاتې شم. دا زموږ د نن ورځې DUS یعنی Daily Useful Sentences. کوشش وکړئ چې دغه پوښتنو ته تاسې خپل ځوابونه ورکړئ. نو ما عزت الله صافي ته اجازه راکړئ. تر بیا ښې شېبې. خدای پامان.